دا ناسا قانی لپاره ولی دوا د امریکای په هانتون استادان وتختول شول. هغه یې پاره سو ویل دا قضیه څنګه و رحمت الله نبیل چیرته وړی وو او څه یې رد کړل. دا ټول په همدې ویډیو کې وګورئ. د حقانی شبکې لوړ پوړي غړي ناسا قانی د جرمني له شپیګل مجلې سره په خبرو اترو کې ویلي دي چې د ازادۍ لپاره یې د امریکایي پوهنتون د دوه استادانو له تختولو پرته بله لاره نه وه. د حقانی شبکې لوړ پوړي غړي د جرمني له شپیګل مجلې سره په خبرو اترو کې ویلي دي د طالبانو مشران په داسې وضعیت کې وو چې داسې ښکارېدل ټولې لارې تړل شوې وې او له همدې امله د هغه د خوشي کولو لپاره ځانګړي اقدام ته اړ شول. د شپیګل د راپور پر بنسټ د افغانستان د ملي امنیت پخوانی رئیس رحمت الله نبیل دانا سقانی له نیولو سره هغه په موټر کې کېنولی دی او هغو ځایونو ته یې بیولی چې حقانی ډلې مرګوني تروریستي بریدونه پکې کړي او د ملي امنیت مرکز ته له بیرته ګرځېدو وروسته حقانی په ځینو دغو بریدونو کې پر لاس لرلو اعتراف کړی دی. خو انس حقانی له شپیګل سره په خبرو اترو کې دغه ادعا رد کړې دي او ویلي دي چې کله د مخکینی حکومت د ملي امنیت په بند کې وو په هیڅ ترهګریز برید کې پر لاس لرلو اعتراف نه دی کړی. حقانی همداراز شپیګل ته ویلي دي چې چین د پاکستان په غوښتنې سره د مخکینی حکومت لخوا د هغه د اعدام کېدو مخه نیولې وه. وروسته له هغې چې د انس حقانی د خوشي کولو لپاره د طالبانو هڅې کومې پایلې ته ونه رسېدې د امریکایي پوهنتون دوه استادان یې په کابل کې وتښتول. حقانی وروسته د مخکینی حکومت لخوا د دغو دوه استادانو په بدل کې آزاد شو. د ویلو ده چې حقانی شبکې په تیرو شلو کلونو کې د هیواد په بیلابیلو برخو کې مرګونې بریدونه کړي دي. دا هم د حقانی خبرې وې چې تاسو په دې ویډیو کې ولیدلې. که مو تر اوسه چینل نه وي سبسکرایب کړی نو سبسکرایب یې کړئ ترڅو راتلونکي ویډیوګانې مو له لاسه ورنه کړئ. تر بیا ښه وخت لرئ. د خدای په امان.